سي كمشنر دايلر دودو دا بارند کې نو لږه ټیبل زموږ سامان کو پي سو باندې غښو دي اې ته خدای دبا کدا ځین زابل نکو څنګه پښتن دي یو دي زاري مې بل دي مظلومي ده مظلومي ته د بوز نه کوي پښتو په ملک دیو پټواران نه ولې ګر پټواران به حد کرپ او حراميان خلک دي بغډيري کا کم دغه ده پټواري بے زمیر از وقت از گل زمیر نه مادم گل زمیر دره پتی پور ده خدای بے زمیر حرامی که ما ده بده خوڑ و حدود ما ده جدا کا ده خوڑ حدود جدا جدا ما 140 فوٹ او 6 انچ ما کدا بیا مالدار پختان ده غریبانا خود پختان نه ده بے غیرت ده او من خریو بیا پنجیش کال پا کراچی که پکڑانی که تیر کردی پنجیش کال ما پا سعودی که تیر کردی یہ دا خرز آمنو مزدوری ہو کئی پنجوز کالا زانو کٹی دا سپتا ہو لگی چی پردی خبری سنگا ترخی کم نو پا مانزا نپوئے گا ما ڈوڑی خوراک میں نشت رہ پا لگا باندے دکھو جو غرق رمت تلاقیان و خدا جو تبا برباد کی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما عزیزان رونو او بزرگانو زما سره پرون چې کم ظلم شو د دې په انساني کې شاسو سره نه شوه زمانوم بخبلن ولد سردار ساکن غرشن قلاګه د خور بغاړه زما زما کده ما بسن پچان مې کې اغستې ده د دې حیدر علی خان د دې بل ریاض خان پلار باندې واغه ما ته د وسه په مرګ په 2010 کې پښو ده ما ته څه شقاق نه ده کړه په دې خو کتلوم نه در نیر نه پورې غو او نیر نه پورې زایمه زما سره د حکومت کار شته زما سره د چا کار نشته ده زما جنون طرف دا نهر ده د حکومت د سوات نهر ده د حکومت د ازی خیل او شمال طرف زما دغه ده خور ده او مخ ته قبله طرف زما روډ ده حکومت روډ ده غټ او شاته نور خاطر زما هم نهر ده دغه ده خور ده زما سره د چا کار نشته ده آغاز مکه داز مکه ماغه سه پسند پہچان مې کې او د خپلو غنا او هغه زمکه باغ وکه ما دخل وته باغلې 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 خو دې باغ قیمت کړه په دې شون کې قبضه گروپ ته چې په مشارانو کې دار ریاض خان ده او دا حیدر علی خان ده او په کاریندو کې قصاب ده پرویز او یو به کې دغه پور د خان زاده خان زوی ده دې ریکارډ خراب پاتې شو ده دیو یو هغه ده او یو په نو نور به کده کاکی کاکی په کین دغه د ډیر شه کسان دی اتنه حالت کا شان دی چې دی نور زو نه رسی ما دغه ته درخواست کو ایس ایس سی ته د خوازه خیله هغه مال کمیشن مقرر کو زمان 1000 روپیه واغسته چې دا بل کمیشن والی پیشته ما خالي دی ام ونه قرض کړه ور میکړه والا ما خپل پیسې نه ز غریب سړی ام د غریب سړی زو ما او دی ولا کې دوه هغه قیمه هغه ایس ایس سی بلار دیر ته دغه به دیرو د جمعرات پر ورځ باندې هغه لار دیر ته یمه ور د جمعې په ورځ باندې او دی پټواران نه ولې ګل پټواران به حد کرپټ او حراميان خلک دي بغډيري چې کم دغه ده پټواري به زمير از وقت از ګل زمير نه مادم ګل زمير دره پتی پور ده خدای به زمير حرامي دا ټول کار هغه خراب کړو زما اول چې هغه به دره واستې درې کال مخکې او ځنې سره پورې به ولې دا کوم بنوا دې ته دغه کوي دا خلکو نه پیسې اخلي او اخوا دی خو په پیتو ډیر وړي لکه ماته په خوړ او حدود ماته جدا کا د خوړ حدود جدا چې ما 140 فوټ او 6 انچ ما کدا هغه ماته بورا کا نور ټول دی در علي خان یو د نکي دار چا چینو په دې ما کا کی دا ما غس دا په دې کې دل ستار خان د خدای پاک ته کی دا هغه په کې د اسخت په د چا په کې څه شي نشته د شفا د وسه بور زمنګ دغه خجره د خو جوز دا زمانه شاده ما کا خرج شو دا دغه چې اجازه ما کا اخلي دا په دا دا قبضه ګروپ حراميان لند مافیا دیو چې اجازه ما کا اخلي هغه زما کې تلار نه نو ما کې ساړې تنګ غریبانان دي چې دوه درې پیر یو وي زما سره دا دوه پیر زما د لاس دغه بر غیدل له سویل نه شم نه تکول شم او دا خدای غریبی ما څوک مشته دی هم نو و زه مجبور شم بېګا دې سوال په لاس کې دولس کسه باندې چې را ګرځول ما وی راي کاګه ضرورت پور راخو نه مده او زما دا پختي دړکې دړله می دړکې اړه چې په خیر دغه خېجه مړله می دړو سامې را ماتيږي اوس مې ګولې خړل دین تاسو ته خبرې کوله شما او د خدای د بارا ګنداپور سبتا ته ما ډي پي او سب دې منګوري تا ته ما امجد علي خان تا ته ما ام پي اي مينات ور دي علي شاه خان
که دا خدای دا باره بتا دو که انسانیت دی زما تا پوز دو کئی ز غریبی ما نور نشم کوله خو بزان به تیل واړو ما او په دې روډ کې بوځرېږم او ځان به اوسې زما او زما ګناه به سات بجې څلورو کسو په لګوي ډی پي او صاحب د مینګورې تا پېژنم نو مینګورې کښې زه واقعي پوم نه ما ټول مربار تېر کړلی خو که د زه واقع دغه یم د خدای دپاره زما تپوس وکوي د رسول دپاره وکړي انسانیت دپاره وکړي زما دپاره مه کوئ چې زما دا سپي قلار شي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم حضرت بلن دی، ادا پلار نوم بخ بلن دی. دا زما سره په خوا کې ناست دی. د ده کې څومره تیزې پاتې خبرې وکړې د دې وجه دا ده چې دی نور تنګ کړی دی او زړه ولا ازار کړی دی د دې په وجه باندې د ډېرې تیزې خبرې وکړې کنځل ویلې وکړو ټول یې پکې یاد کړلو خو دا د ده د زړه د درد د وجن دی لګیا دی چې د زړه درد کوي. دا ځمکه چې ده دا زما د پلار اغستې ده په 1995 کې د هغې اشتام زما سره دا موجود دی د هغې اشتام دا موجود دی زما سره زه یې فرست ته مخامخ کومه صحیح ده. دا زما نه مخکې دا ځمکه چې ده دا په 1954 کې اغستې شوې ده د باچا صاحب په دور کې د هغې اشتام دا دی صحیح ده. اوس دا زما د ځمکې دغه مکمل عکس دی دا اوس سره پکې نور اشتامونه چې څومره دي هغه دي موجود دي پکې دا چې موږ ایس صاحب ته دوی ته چې موږ درخواستونه کړي دا هغه درخواستونه دي دا د دې ځمکې او د خوړ د دې هر څه چې دي د هغې پیډبوکې دي. موږ په دې باندې د 45 کالونه دا مسله روانه ده کله چې د حیدر علي خان د خپل کور ته وټنه وکړې په هغه وخت کې دوی اولنۍ دعوه وکړه په 2013 کې چې موږ ورسره خبرو ته کېناستو خبره په خبرو کې ختمه شوه او دوی زموږ هغه ځای ومنو چې او دا ځای ستاسو دی هغه خبره ختمه شوه. دوی چې کله وټه وکړه دوی راغلو زموږ د دې ځمکې خسره نمبر دی 883 او زموږ د دې ځمکې نه له پاسه بله خسره ده 882 په هغه 882 خسره چې ده هغه زموږ د 1954 د اشتام چې دی د هغې بنیاد باندې زموږ د دې ځمکې حصه ده. خو د پټوال چې په کوم وخت کې کېدو په 1986 کې په هغه وخت کې چې دا د دې کم سړی نه چې موږ دا ځمکه اخیستې ده د هغه د وریرونو په نوم باندې ختل ده. اوس هغه وریرونه چې کوم دي هغه هم وایي چې یاره دا زموږ د تره ځمکه وه هغه خرڅه کړله زموږ په دې کې څه نشته ستاسو د ځمکې حصه ده خو صرف یو راری دی چې هغه د حیدر علي خان درسره په ډیرک کېني پاسي د هغو کوڅه ډب دی چمچګیري ورسره کوي صرف هغه د غوږه نیولی کله یې تحصیل ته راولي کله یو ځای ته بوځي کله یې بل ځای ته بوځي. حیدر علي خان چې په کوم ځای باندې دا دعوه کوي په دغه ځای کې د حیدر علي خان په نوم باندې هم دا ځمکه نه ده نه د ریاض خان په نوم ده نه ده د نورو په نوم باندې ده. خو په دې منځ کې زموږ نه اخوا چې کوم دی خسره نمبر 876 چې دی دا رحمت علي واغسته او رحمت علي واغسته نور وهاب کاکی واغسته کاکی دکاندار واغسته پرویز واغسته او خالد واغسته دې کسان دا ځمکه واغسته د دې ځمکې لار نشته دوی په هغه ځای کې بیه کوي په کوم ځای کې چې د ځمکې لار نه وي اوبه یې نه وي څنګه څه مسله به کوي دوی هغه د ځمکې د ارزان ریټ دپاره د ارزان ریټ دپاره دوی په هغه ځای کې ځمکې واخلي اوس دغه ځمکې لار نشته هغه ځمکه دونه نه خرڅېږي دو اول لالو زمون پسې چې یاره که تاسو زمونږ لار راکوئ په دغه ځای کې زما د پلار ورته ووي چې دا لار د ځانه اسې استعمالوه موږ پرېښې ده چې تر څو پورې د نیر د روډ حل نه راوتی موږ خپل ځای نه لاندې کوو باغې پورې نو دو ولګېدو وی چې نه به موږ یې را خرڅه کا موږ ولګېدو موږ ورته ووي چې یاره دا ځمکه چې ده دا چې موږ خرڅو نو بیا موږ له 5000 روپۍ پوټ راکوئ دو دغې خبرې سره لاړو د مخې سره بابا باندې د حیدر علي خان سره کېناستو حیدر علي خان ته وایي چې دا ځای به موږ باندې را خرڅ کا دا ستا دی. حیدر علي خان ورته وایي دا زما ځای دی پوه شو د بنده خرڅوم کله وایي چې په 30 لک مې اخیستی دی کله وایي چې په 35 لک مې اخیستی دی کله وایي په 15 لک مې اخیستی دی او ځمکه ده په منځ کې زمونږ دې له څو پېرې پټواریان نه لو تحصیلداران نه لو دا ټول راغلو د دې چې کوم د خوادخي چې کوم سینیر تحصیلدار دی هغه راغی د نن نه یوه میاشت مخکې او په دې ځای کې کېناستو هغه ټوله پټواري چې وکړه د خوړ حدود دې وویستل له هر څه چې وویستو نو زمونږ ځای پنیر باندې ور واغوښتو پنیر باندې ور واغوښتو پوه شوې نو بیا ورته هغه وویل دې تحصیلدارو پټواري ته چې دا خو که زه دا دوه ځای پوره کوم نو دا نیر د حیدر علي خان د کور دننه ونه وځي چې زه به دا ته راوسېدم پسې ما ته کسانو ټلیفون وکړو یاره ستا پلار او ستا وراره زما پلار او زما وراره چې دي دا دوانې وهل دي د هغې سی سي ټي وي فوټیج هم موجود دي موږ به هغې بېګا پرچم لیکل ده په هسپتال کې سی سي ټي وي فوټیج موجود دي او تقریبا 15-20 کسان ناغلي دي او زما دا پلار او زما دا وراره په دې دوو کسانو د دو شرم نشته په سپینه ږیره باندې به دا باندې ګزار کوي یا په دې ماشوم بچي باندې ګزار کوي ریاض خان پخپله راغلی دی چې دا وهلو ده ورسره وریرونه راغلي دي ورسره نوکران دي هغو راغلي دي ورسره ورسره دا پرویز قصابي چې کوم دی دی ورسره هم راغلی دی دا ټول کسان نغلی دي په سی سي ټي وي فوټیج کې د هغو تصویران موجود دي زمونږ خو نور دا دی چې موږ ایس ته درخواست کړی دی اوس په دې میډیا په تھرو باندې موږ ڈی سی ته کمشنر صاحب ته او ڈی پی او صاحب ته دې ټول ته موږ درخواست کوو چې دې کسانو مخنیوی وشي.